Assalamu alaikum dostum, ki hale kharatsu çık çak. Ye jo past cross maskati hai char dane abhi main dikhata hu aapko mashallah iska size dekho 8 mahine isko umar hai inshallah sab main abhi dikhata hu aapko channel agar kisi bhai ne subscribe nahi kiya to channel subscribe karo dostano da chidi past cross maskati de awal cross ya sursari په غټ سایز کې دی مطلب په ښه سایز کې دا وګوره ماشاءالله ډېر ښایسته خوند کوي څلور دانې دي دا به اوس انشاءالله در ښکاره کړم او چینل که چا نه یې سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ انشاءالله هره ورځ به ستاسو مخ ته نوې ویډیو راځي شوق به کوو انشاءالله عمر د دې اته میاشتې دی دا څلور دانې دي اوس به زه انشاءالله ټوله در ښکاره کړم دار یوه پښه وګوره نول سر ماشاءالله په سیمانه جوړ او ښایسته دا پل د شوق لپاره تیار دی او پل مست دی دا ته میاشتو دی انشاءالله دا ښه خوا دی نو دې کې پارک ستا یو پل سایز دی یو بیا لږ خاشه دغسې کوچنی سایز دی دا هم ډېر ښایسته زرق دی دا هر یوه پښه نول سر جوړې بالکل ویل نسته کې پاست کراس دی دوستو پاست کراس مسکتی بچه ماشاءالله پول سایز ای بڑا سایز والا ہے 8 مہینے اس کا عمر ہے یہ 4 دانے اس کا پاؤ دیکھو میں ابھی زوم کرتا ہوں کتنا ڈبل پاؤ ہے اور سر اس کا نول ماشاءالله بہت اچھا جوڑ ہے اس کا ابھی ایک دانہ میں چھوڑتا ہوں کیسا ہے مزہ کر رہا ہے یا نہیں دا یو دانہ خلاص ہوں چسنگ خوند کی یہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت Thank you.